قسمني سعرنا من الكتابيات خراب دي خير دي لا قودري قزا اكبر يا قربان دي شو ما درنا باسي قمال دا تتطابني دا كون تصدرنا دا والله درنا اي ندا درنا غلش لك دا درت دا سكت دا چوكاي لري كبر يا المال خير دي لقا ودري كنا ندري جما مره ودريګه په خپل خپو ودريګه تا خبره زه پښینه لرم ته ما زورانو ته وای چې ودريګه په کس ته ما زورانو ته وای چې ودريګه زه پښینه لرم دی په کس ته ما ته وای چې ودريګه چې ما زه به احساس کوم چې زه پښینه لرم کالی ګوره دا دی کالی ها څنګه شې ته کالی مې اوست من ګورو زه پښې نه لرم دی په کسته ما زوروي چې پښې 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 باندې ودرېږه ته ولې داسې انا پرکم خولې دې راته غوسې لکه ښځه دې تښتېدلې ده یا زه ګیم نه کوم بوسټر نه ټولې ما بوسټر ډېرې ټولې کړي ستا د بوسټر نه قربان شم نو څه شکې اته